السلام علیکم سټوډنټس نن موږ ان شاء الله confidentiality and consent یا informed consent دا زموږ سره 4 نمبر یونټ دی په ایتھکس کې 4 سیمسټر کې نو دا زموږ سره کرنٹ سلایډ دی د KMU INS نو اوس ګورئ موږ سره confidentiality and consent دی ورډز ګوره دا مې ډسکس کو conceptually نو confidentiality هغه ورډز دی چې کله زموږ سره ګوره هاسپیټل په بیس باندې موږ خبرو کو ګوره چې مختلف قسم پیشنټ راځي او د هغې پیشنټ بیا مختلف قسم خبرې وي داسې پرایویټ سیکرټس خبرې وي چې هغه نورو خلکو ته هغه ډسکلوز کول نه غواړي ښکاره کول نه غواړي نو هغه خبرې صرف هغه ډاکټر ته او نرس ته کوي نو دوی له پکار څه دي چې دا موږ سره دا دوی ځان سره امانت کې وساتي نو دقه ته موږ څه وایو confidentiality وایو اوس کانسنټ یا انفارم کانسنټ دې ته ویل کېږي دې ته اجازتنامه ته ویل کېږي مطلب که تاسو لیدلی وي چې کله سرجري وغیره کېږي نو د سرجري د دې سیزنونو نه مخکې چې کوم دی نو یو فارم هغه د دوی چې کوم اټینډنس دي پیرنټس دي یا هسبنډ دي نو د دوی نه هغه ساین وغیره ته اخلي د دې دپاره اخلي که بعد کې څه سچویشن سیریس کنډیشن راغی نو موږ به د دې ذمهوار نه یو نو هغه زموږ سره انفارم کانسنټ دی نو دا دوه به موږ په دې لیکچر کې په 4 نمبر یونټ کې سټډي کوو ټیک شه اوس راځو ابجیکټیوز ته که تاسو چې ته په دې KMU نرسنګ لیکچر احمد په یوټیوب چینل باندې نوی نو پلیز سبسکرایب کړئ اور بیل د آیکن هماها دباو کې چې نوې ویډیوګانې تاسو ته ډایرکټلی راشي تو ګوره ابجیکټیوز دا دی چې ډیفاین confidentiality and informed consent یا ډسکس د امپورټنٹ آف confidentiality and consent list ethical and legal elements of informed consent discuss the process of informed consent ٹھیک شو discuss nurse's role and responsibility in consent process implication of ethical cases in nursing ethics نو دا 1 by 1 objective په انشاءالله موږ کور کو اوس موږ سره confidentiality څه ته ویل کېږي موږ وختي تاسو ته ووایو ګورئ اوس کنسپچولی دا یاد وساتئ دا ډیفینیشن دا څیزونه ځان سره ولیکئ پین کاپي هماها راوالی خپل نوټس جوړ کړئ تاسو ته به ډېر زیات اساني وي انشاءالله موږ خپله باندې هم تاسو له چې کوم دی نو هغه پوینټس راوباسلي دي هغه به تاسو ته تو ریټن فارم کې موږ سره دي هغې نه به تاسو ته موږ د ایګزام نه مخکې یو 2 هفتې مخکې انشاءالله تاسو ته اپلوډ کوو او په یو شپه کې به انشاءالله تاسو خپل ټول کورس کتلی شئ نو د هغې دپاره تاسو سبسکرایب لازم وکړئ چې تاسو ته پته ډایرکټلی ولګي چې کله موږ اپلوډ کو اوس confidentiality is keeping information secret and private مطلب دا دی چې کوم هغه انفارمیشن هغه خبرې چې کله د یو پیشنټ سیکرټ وي یا پرایویټ خبرې وي که نه د هر چا خپلې خبرې وي نو هغه ته ایماندارۍ سره بلکې امانت ساتل دی ته موږ confidentiality وایو دویم ډیفینیشن یې دا دی چې د نان ډسکلوزر آف انفارمیشن نان ډسکلوزر څه مطلب دی چې دی د خپلې خبرې د خلکو سره ډسکلوز کول نه غواړي کولاوول نه غواړي ویل نه غواړي چاته پوه شئ نو information except to another authorized person who is involved in a patient care دی صرف ایکسیپ هغه خلکو ته وي کوم خلک چې د په کیر کې انوالو وي لکه نرس او ډاکټر ټیک شو نو دغه زموږ سره confidentiality ډیفینیشن شو ټیک شو چې دی دا نه غواړي چې زه نورو خلکو ته خپل انفارمیشن پرووایډ کوم خو ایکسیپټ صرف د ډاکټر او نرس وغیره چې کوم خلک د په کیر کې لګیا دی د ده له هیلپ ورکړي هغه زموږ سره څه کړي هغه چې کوم دی انفارمیشن پرووایډ کوي اوس important of confidentiality څه دی امپورټنس یې څه دی نو people have a right to privacy for medical information for the same reason as a privacy for other personal information ګوره important خو د confidentiality لمبې دا دی ټیک شو چې people چې کوم دی نو دا د خلکو رایټس دي حقوق دي چې موږ به ایز ا نرس موږ به هغوی له پرایویسي پارت میډیکل انفارمیشن ورکو مطلب اوس چې ته موږ ته هغوی داسې مسله خپله ووي نو هغه به موږ څه وکړو هغه له به موږ د ریزن سره سره مطلب څه ورکو پرایویسي به ولې مینټین خامخا کړو ټیک ته مطلب موږ به د خپل سایډ نه چې کوم دی د هغه چې کومې پرایویټ خبرې دي هغه به
ځان سره ساتو، پرسنل انفارمیشن کې به اخلو. ټیک شو، هیڅ چاته به نه کوو. Such information could be used in a way that ultimately affect the person negatively. اوس دا داسې انفارمیشن دی چې هغه څه کولی هغه چې کوم دی نو ډایرکټلی چې کوم دی نو که چېرته یو نرس یا وغیره داسې بل ډاکټر وي هغه چا سره شیر کړي نو دا په پیشنټ باندې او په دې پرسن باندې ډېر زیات نیګیټیو افیکټ کړي. لکه ګوره داسې د staff at any healthcare facility has a legal duty to protect a patient privacy. دا د هر سټاف د هر هیلث کیر چې کوم دی داسې دی یو خپل چې کوم دی ډیوټي ده، لیګل ډیوټي ده چې دی څه وکړي د پیشنټ پرایویسي مینټین وساتي. دویم خبره دا ده چې اټ از a patient right، دا د پیشنټ حقوق دی چې to the treat confidentiality and healthcare facility by a healthcare professional. دا د هر پیشنټ په نرس باندې څه ده حقوق دي، حق دی چې دی ولس وکړي confidentiality سره د هیلث کیر وکړي. It is also very important that a patient known as her privacy is protected. نو دا پکار دی، دا د ټول اهم خبره ده چې پیشنټ له به مونږ څه ورکو پرایویسي به له خامخا پروټیکشن کوو. اوس به له پرایویسي ته څنګه پروټیکټ کوې؟ پرایویسي به له داسې پروټیکټ کوې چې د ده کوم سیکرټس دي، د چې کوم کمزورۍ دي یا بیمارۍ دي هغه به چاته نه وایې. ټیک شو. If patient feel that their information may be leaked، که چېرته د پیشنټ څه کړي دی پیل کړي ورو چې زما د انفارمیشن خو خلکو ته څه کېږي ویل کېږي، they may withhold important information for fear of getting it exposed. بیا به دی چې کوم دی نو هغه important information دی هغه به نرس ته پرووایډ کړي او ځان سره به چې کوم دی نو څه ساتي withhold ساتي، مطلب پټوي به ځان سره. نو چې کله دی ځان سره پټوي نو نقصان نقصان داسې شي چې بیا به که نرس دی او که ډاکټر دی هغه صحیح طریقې سره خپل ډایګنوسس نشي کولی. بیا موږ سره چې کوم پوینټ دی نو a patient withhold this information. A doctor will not have all the information and thus it will impair the correct diagnosis of the patient. نو بیا زموږ سره ډاکټر چېرته هم زموږ سره کریکټ ډایګنوسس نشي کولی. ټیک شته. کله چې پیشنټ زموږ سره صحیح انفارمیشن نه پرووایډ کړي، ولې نه پرووایډ کړي؟ ځکه چې د هغه انفارمیشن کانفیډنشیل ساتلی کېږي نه. نو ایز ا نرس تاسو چې کوم دی نو څونه انفارمیشن وي هغه کانفیډنشیل ساتئ، چاته مه وایئ. this might interfere with our ability to provide appropriate care for them. نو دا زموږ سره څه کېږي دقې نه بعد چې کوم دی نو زموږ سره دا یو ابیلیټي ده چې موږ پیشنټ ته څه ورکړو اپروپریټ کیر ورکړو. ډو ناٹ ډسکس پیشنټ انفارمیشن ود اینی ون. چا سره به موږ انفارمیشن څه کوو نه ډسکس کوو. ټیک شو. که چېرته ډسکس شو نو بیا به هغه موږ ته خپل انفارمیشن نه راکوي. in order to understand it better put it in this perspective is، مطلب اوس موږ غواړو چې in order to understand په صحیح نه صحیح طریقې سره موږ دې انډرسټینډ کړو چې put it is in this perspective، دا پرسپیکټیو به موږ څه کړو هغه به یوز کړو. دا ګوري وټ اپ مطلب دی که چېرته داسې وشي د خبره کې وټ اپ که چېرته داسې وشي چې اپ فاوند آوټ that you had a sexually transmitted disease. اوس که چېرته فار ایگزامپل یو sexually transmitted disease ته څه وکړې هغه ته ما فایند آوټ کې نو بیا به ته څه کوې دا خو به نه کوې که نه چې ته هاو داسې که چېرته داسې خو به نه کوې چې ته څه وکړې دا دوی خبره ورکړې ده یو کوېسچن یې داسې یو سچویشن یې تا ته درکړی چې how would you feel if your doctor told his son who went to your school. فار ایگزامپل اوس sexually transmitted disease په یو پیشنټ کې ډاکټر څه که فایند آوټ کړو او دی چې کوم دی نو چې کوم د پیشنټ زوی دی ټیک شو او هغه سکول ته ځي او د هغه سره دا sexually transmitted disease ډسکس کړي and the son told everyone at the school او دا چې کوم دی نو څه کړي هغه بیا بار بار چې سکول وغیره کې دا څه کړي ډسکس کړي نو دغه خبره دی زموږ سره څه کړي دا نه دي کول پکار. ټیک شو. دې سره د پیشنټ چې کوم دی هغه کانفیډنشیلټي او کوم چې زموږ ټرسټ دی هغه څه کړي لاس کړي. او زموږ سره انفارم کانسنټ دی. انفارم کانسنټ تاسو ته مخکې وي چې یو اجازتنامه ده چې مطلب کله موږ یو پروسیجر کوو نو په هغې کې د ریسک او د دې څیزونو خطره وي دی وجې موږ انفارم کانس چې کوم دی نو څه کوو ساین کوو د دوی د پیرنټس نه. اټ از
agreement by a client to accept a course of treatment procedure after being provided complete information. मतलब دا دی چې کله موږ یو کلاینټ لاسو کو ټریټمنټ وغیرہ پروسیجر کو نو د هغې نه مخکې موږ کمپلیټ انفارمیشن هغه ته پرووایډ کو انکلوډینګ د بینیفټس د ریسک اف د ټریټمنټ اینډ پروسیجر. هغه ته موږ ووایو چې دا پکې پیدا ده دا پکې نقصان دی ټیک شه دا ته موږ ووایو عین بعد ورته ووایو که ته دا پروسیجر کول غواړې نو ته دا پام باندې ساین وکړه ځکه چې بعد کې کمپلیکیشن که راغی نو زه ذمہوار به نه یم ټیک شه. Obtaining informed consent is the responsibility of the person performing the procedure. دا د هر یو پرسن خپل ریسپانسیبلیټي ده چې دا پام خامخا څه کړي ساین کړي. اوس ټایپس آف کانسنټ ګوره کانسنټ زموږ سره 2 ټایپس آف کانسنټ دی. یو خو دا دی چې ایکسپریسیو کانسنټ یو امپلایډ کانسنټ دی. اوس ایکسپریسیو کانسنټ دې ته ویل کېږي چې مې بي ایدر اورل آر ریټن. نو چې کله اورل یا ریټن موږ ولیکو هغې ته موږ ایکسپریسیو کانسنټ وایو. written consent is a prefer if there is are a great risk of a procedure. که چېرته great risk وي مطلب سرجري دا سرجري ده چې پکې کې د ډیث وغیرہ چانسز وي نو هغه موږ هم ایکسپریسیو څه کوي کانسنټ. نو دا MCQ لپاره لازم یاد وساتئ وی لیکئ ځان سره. بل دی امپلایډ کانسنټ except the client non-verbal behavior indicate agreement. For example holding out arm for injection. اوس دا امپلایډ کانسنټ دا دی چې کله پاره اوس چې ته موږ هڅو کوو د نان وربل بیهیویر د تاسو MCQ دپاره یاد ساتئ چې نان وربل بیهیویر زموږ سره امپلایډ کانسنټ دی او کوم چې وربل بیهیویر دی نو هغه زموږ سره ایکسپریسیو کانسنټ دا اوور چې کوم دی صحیح ده. نو دا تاسو خامخا یاد وساتئ صحیح ده. دې کې څه وي چې انډیکیټ که چېرته ته د هستن وغیرہ په څه کې په آرم باندې وهئ که نه دې دپاره ته هولډینګ وکړې نو دغه زموږ سره چې کوم دی دا یو مطلب نان وربل دی کې څه خبرې مبرې نشته خو په لاسو باندې موږ څه یو اکټیویټي پرفارم کوو. نو انجکشن خو سمال پروسس دی نو په دې کې موږ انفارم کانسنټ امپلایډ کانسنټ موږ دغه کوو صحیح ده. اجازت دی داسې را اخلو. اوس زموږ سره element of consent دی 4 basic elements دی د کانسنټ ټیک انفارم کانسنټ چې کوم دی نو د کانسنټ must be given voluntary. اوس که چېرته دا کانسنټ دی که نه دا به خامخا تاله څه کي دا به د هغه خپل که پیشنټ غواړي چې ویې کړم نو ټیک ده که نه بیا به یې نه کوي. The consent must be given by a client with the capacity and competence to understand. ته به داسې کانسنټ دغه کې لیکې آسانو الفاظو کې چې پیشنټ خامخا په هغې څه شي پوه شي په هغه کې دا نه کیپیسټي پکار ده دا نه آسان مطلب پیشنټ ته پرووایډ کول پکار دي چې دې پې څه وشي انډرسټینډ کړي دا کانسنټ چې کوم پوینټ دی. د کانسنټ مسټ بي سپیسیفیک ټریټمنټ پرسن. دا به څه کوي ته چې کوم سپیسیفیک مسله ده سپیسیفیک ټریټمنټ ته وله ورکوې د هغې پرسن چې کوم دی نو مطابق ورته دا څه کې جوړ کړي. اوس وي د کلاینټ مسټ بي ګیون انف انفارمیشن په دغې کلاینټ په دې جگہ کې کانسنټ کې به ته انف انفارمیشن پرووایډ کړي نو ټوله مخکې به مطلب دا به د پیشنټ په اختیار کې دا کانسنټ اله به یې ته کوې. بل دی چې دا به ته آسان الفاظو سره لیکي چې په پیشنټ پې پوه شي. دریم چې کوم دی نو سره څه دی چې سپیسیفیک ټریټمنټ چې ته کوم پرووایډ کړې د پروسیجر کې د هغې مطابق به ته کانسنټ ورکړې. بل دی سره د کلاینټ مسټ بي ګیون انف انفارمیشن ده ته به ته څه ورکړې هغه انفارمیشن انف پرووایډ کړئ. ښه جي بیا موږ سره چې کوم څه دي ایکسیپشن ټو ریکوایرډ آف کانسنټ. اوس څه داسې ایکسیپشن دي زموږ سره ټیک ده چې د هغه په دې که څه ته موږ کانسنټ څه کې انفارم کانسنټ ساین کوو نو دې 3 groups of people cannot provide inform consent. دې دریو کسانو نه چې کوم دی نو انفارم کانسنټ موږ نشو ساین کولی یا د دوی په خوله موږ یو کانسنټ نشو جاری کولی صحیح ده. یو خو دا دی چې څه دي ماینور مطلب دا دی چې کوم چلډرنز دي ټیک شو د هغوی په خوله باندې کوو موږ سره انفارم کانسنټ. دویم موږ سره چې کوم دی هغه به چې د یو انکانشیس یا سیریس چې کوم انجر دی یا ایمرجنسي سچویشن کې یو مطلب پیشنټ وغیرہ دی که نه نو د هغه په خوله باندې به هم موږ څه کوو انفارم کانسنټ نه ساین کوو ټیک شو. بل موږ سره چې کوم څه دي
بیا موږ سره څه دی منټلی ایل پیشنټ یا منټلی انکمپیټنټ یو پیشنټ داسې دی چې هغه منټلی ټیک نه دی نو دی چې کوم دی دی کې زموږ سره څه دی ایکسپشن ټو ریکوایرمنټ آف کانسټنټ ټیک شه نو دې ته دې درې واړو کنډیشن کې مونږه انفارم کانسنټ نه پرووایډ کوو صحیح ده دوی آلریډي په سیریس کنډیشن کې وغیره اوس موږ سره امپورټنس آف کانسنټ د requirement of consent reflect the ethical principle of the patient autonomy اوس یو امپورټنس خدا دی چې کوم ethical principles دي هغه څه کې دا د ریکوایرمنټ د کانسنټ ټیک شو دا د هر پیشنټ اختیار کې وي چې هغه غواړي وکړي کني نه کوي ټیک شو پروسیجر کوي نو وکړي کني نه کوي بیا زموږ سره څه دی it will reflect the principle of beneficence and mole څه دی نان میل پایسنس اوس بینیفیسنس دا دی چې ته څه ورکوې یو پیشنټ له پیدا ورکوې نو دا پرنسیپلز دي ټیک ته موږ مخکې وویلې او نان مال پیسنس دا دی چې دا زموږ سره څه دی ته به خامخا څه ورکوې صحیح داسې اکټیویټي به کوې چې بل ته دې څه وشي پیدا ورسي نو دا ریپلیک کوي دا پرنسیپل زموږ سره انفارم کانسیپټ کم ریپلیک کوي MCQ دا تللی شي یو بینیفیسنس دی یو نان مال څه دی مال فایسنس ټیک شو جي دا موږ په تھرډ یونټ کې آلریډي دا ایتیکل پرنسیپلز ویلي دي نو تیوریز ویلي دي په هغې کې تاسو وګورئ انشاءالله اسانه به پوه شئ اټس a both health care member and patient legally is exceptional circumstance medical treatment must not be administered without obtaining patient valid consent مونږه د هغې پورې چې کوم دی نشو دا کولی مطلب یو ټریټمنټ وغیرہ یا ایڈمنسټریشن مونږ نشو کولی کومې پورې چې مونږ ته ویلډ انفارم کانسټ نه وي راغلی مطلب که چېرته اوس ساین نه کوي د هغوی پیرنټس وغیرہ او پیشنټ نه غواړي نو موږ خو هغه اکټیویټي نشو پرفارم کولی که نه نو دغې د وجې چې سه بوت هیلث کیر ممبر اینډ پیشنټ لیګلی موږ به دغه کانسپټ ځان سره سنبال دو ټیک شه کوم چې زموږ سره مختلف قسم ایکسپشنل سرکمسټانسز دي هغې ته به ګورو د هغې مطابق ټریټمنټ انویسټیګیشن پرفارم وداوټ کانسنټ کنسټیټیوټ بیټري مطلب دا یو ورډ دوی یوز کړی دی ګورئ اوس په موږ داسې د بیټري دا یو دوی ورډز یوز کړی د دې مقصد دا دی چې موږ به کوم انټینشنلی طور پر موږ به خامخا د دې نه چې کله یو ټریټمنټ یا انویسټیګیشن پرفارم کوو نو د هغې نه به مخکې خامخا موږ ګورو چې دا خو دې باندې څه هارم افیکټ نه کوي ټیک شه نو دا به خامخا موږ ګورو دا امپورټنس دی د کانسنټ اوس پروسیس آف کانسنټ اوس په څه طریقې سره موږ کانسټنټ چې کوم دی نو څه کوو process کو informed consent a form of consent is given to client that contain the necessary information ټول مخکې خو دا دی چې هغه چې کوم necessary information دی هغه پکې provide کو to give informed consent and the client must not feel force or pressurized دی دا مطلب مونږ چې کله انفارم کانسټنټ ورکو پیشنټ لا نو موږ به ورته مطلب فورس مورس به نه کوو که هغه کوي پروسیجر خپل هو ټیک ده چې نه کوي نو بس ټیک شو د کلاینټ مست فیل فري ټو میک ډیسیژن نو دا د کلاینټ خپل اټونومي ده خود مختاري ده که هغه هر طریقې سره خپل ډیسیژن اخلي یو پروسیجر هغه کوي یا نه کوي نو که کوي نو بس انفارم کانسټنټ به په خپله ساین کوي یا د هغوی اټینډنس The consent form must not contain much a word that the client may not understand داسې ورډز به پکې نه یوز کړي چې هغه کلاینټ مطلب نشي انډرسټینډ کولی پوهېږي پرې نه ټیک شه آسان ورډز به یوز کړي موږ مخکې خبره وکړه consent must be translated the client has language barrier اوس که چېرته د یو پیشنټ لینګویج بیریر وي نو هغه به ته بیا خامخا چې کوم دی نو ټرانسلیټډ کوې ټیک شه چې دا هغه پوه شي If a client say cannot read the consent must be read to the client نو خامخا بیا ته څه کوې دا به ورته ریډ کوې که چې د دې پې نه پوهېږي necessary information in consent اوس کوم ضروري څیزونه دي صحیح ده necessary ضروري څیزونه دي انفارمیشن هغه په کانسنټ کې اچوي لکه اگزامپل the consent need to have following information
د ټول نه مخکې خو به ته د ډایګنوسس او کلاینټ ورچې مطلب څه پروسس دی کول غواړي څه پروسیجر دی کول غواړي هغه به ته ورچې دویم دا دی چې پرپس آف د پروسیجر اینډ ټریټمنټ ته چې کوم پروسیجر کوې ټریټمنټ کوې هغه څه لپاره کوې هغه پرپس او مقصد به ور واچې benefits and possible risk of the procedure کوم رسک د راتلل کې دی او کومه پیدا د ته رسیدونکې ده هغه بنګ پکې ته څه کې انکلوډ کې advantage and disadvantage is a possible alternative of the procedure to the procedure نو چې کوم مطلب پیدا دي او کوم نقصانات دي هغه به هم ته انکلوډ کې لازم سره لاست سلاید دی نو nurse rule and responsibility though although this is the responsibility of the physician or surgeon to take consent from the client yet it is responsibility of a nurse to witness the informed consent مطلب دا ګوره نرس ریسپانسیبلیټي دا ده چې دی کوم مطلب سرجن وغیره وي ټیک شه نو دا کانسنټ په خامخا د دې کلاینټ چې کوم نو د نرس دا ریسپانسیبلیټي چې دی ته څوک ویټنس مطلب دا دی دغه انفارم کانسنټ خامخا پیل کی ټیک شو دا this and witness involve دغه چې کوم مونږه په دوانې ساين کو کوم اجازت نامه د دې نه لیکو ویټنس دی ته ویل کېږي نو پای کې بس څه انوالو وي نو پای کې موږ سره چې د ایکسچینج بټوین د فزیشن سرجن اینډ د کلاینټ نو په دې کې زموږ سره څه دي مطلب داسې چې کوم حاجي اوس د ایکسچینج بټوین د فزیشن سرجن اینډ د کلاینټ او فزیشن د دې یا د کلاینټ او د ډاکټر په منځ کې چې کوم سوي هغه چینجز راځي ایکسچینج راځي ټیک شو نو هغه هم په دې کې څه کېږي هغه د نرس ریسپانسیبلیټي ده چې امنیټر کې کلیریفای کړي څه ته دیټ د کلاینټ هیز کلیرلی انډرسټوډ د کانسټنټ سټیټمنټ نو دا کلاینټ ته څه کول دا د نرس ریسپانسیبلیټي ده چې دا ورته څه کړي مطلب دا ورته پرووایډ کړي په دې پوهه کړي د ایکسچینج بټوین دا دې باندې پوه شئ چې نرس څه دی د رول دا دی ریسپانسیبلیټي دا ده چې کوم فزیشن او ډاکټر چینج کېږي نو چې هغه د کلاینټ چې څومره سچویشن دی هغه فزیشن ته بیان کړي ویټنسینګ د کلاینټ سیګنیچر دغه او چې کله بیا د یو سرجن ورکینګ وکړي د هغه نه ویټنسینګ اخیستل د هغه نه ساینس او دا څیزونه اخیستل نرس ریسپونس رول اینډ ریسپانسیبلیټي بل دا ده چې the rule of nurse include the convey true information regarding any procedure or treatment even detection even medication it indication and side effect ګوره د نرس بل دا رول دی ریسپانسیبلیټي ده چې دی صحیح انفارمیشن چې کوم دی نو څوک کنوی کړي او صحیح پروسیجر ټریټمنټ وغیره میډیکیشن او دا ساید افیکټس او د دې ایډورس افیکټ دا ټول هغې پیشنټ ته څه کړي د مخکې نه اټینډنټ ته ووایي ټیک شه چې دا مسلې به درته راځي نو تاسو به حوصله نه بایلئ ټیک به مطلب الله به خیر کړي ټیک شه بیا چې دیز نرسنګ پریکټس اف health teaching aims to educate the patient to maximal level نو دغه ټیچینګ به خامخا ایز ا نرس تاسو پرووایډ کوئ پیشنټ ته هم د هغوی اټینډنټ ته هم او د هغوی چې کوم سرجن او ورسره چې کوم دی نو دغې ته سرجن ته هم ډاکټر ته هم ټیک شه نو دا اوس تاسو وګورئ نو ریالایزیشن وکړئ نو د ټول نه زیات او اهم او ایکټیو اکټیویټي دا د نرس ته نو پراؤډ آف نرس انشاءالله KMU نرسنګ لیکچر احمد تاسو سبسکرایب کړئ او پیج د سره خامخا سبسکرایب لازم کړئ انشاءالله تو تھینک یو فار واچنگ خدا حافظ اپنا خیال رکھیے اسٹوڈنٹس